أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناه غواړم د الله د شیطان رټلی شوینا بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دی عبس وتولى أن جاءه الأعمى تندی تریوکړو او مخې واړو په دې خبره باندې چې هغه ړوند خواله راغی وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى تا تاسو پته ده کې دې شي چې هغه صحیح شي یا په نصیحت باندې غور وکړي او نصیحت ورلا فائدہ مند شي اما من استغنى فانت له تصدى وما عليك الا يزكى کم سړی چې بے پرواهي کوي داغه طرف ته خو تو توجه کوي حالکه که هغه صحیح نشي نو پتا باندې داغه ذمہواری ده واما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره او څوک چې پخپلا ستا خواله په منډه منډه راځي او هغه یریږي د الله نه نت داغنه مخړوي هرگز نه دا خو یو نصیحت دی چې د چا زغواړي هغه دی قبول کړي في صحف مكرمه مرفوعه مطهره بايدي سفره كرام برره دا په داسې صحیفو کې درج دی چې هغه عزتمند دي اوچتي مرتبه والدي پاکیزه دي د عزتمندو او نیکانو لیکوالو په لاسونو کې دي قتل الانسان ما اکفره لعنت دی په انسان باندې د حق نه څومره منکر دی من اي شيء خلقه من نطفه خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره د سسیزنا الله دې پیدا کړی دی د نطفه د یو ساس کینا الله تعالی دې پیدا کړو بیا د تقدیر مقرر کړو بیا د ژوند لار آسان کړه بیا مړ کړو قبر ته ورسوو بیا چې کله خوښ شي نو دوباره به راځوند کړي كلا لما يقض ما امره هرگز نه د هغه فرض ادا نکړل د کوم چې الله دې ته حکم کړی وو فلينظر الانسان الى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم بیا د انسان لکشان خپل خوراک ته وګوري مونږه ابو خراو بيولې بیا مزمکا په عجیبه طریقه وشلولا بیا مو پکې رازرغون کړي غلې او انګور او ترکاریانی او زیتون او کجوري او ګڼ ګڼ باغونه او قسمه قسم میوه او خوراکونه ستاسو د پاره او ستاسو د سارو د پاره د ژوند د سامان په تور فاذا جاءت الصاخه يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه
وصاحبته وبنيه اخر چې کله هغه आवाज راوچت شي چې د سړي غوګونه به کان کوي په هغه ورځ به سړي د خپل رور او د خپل مور او د خپل پلار او د خپل خزي او د خپل اولاد نه تختی لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه پاغوي کې با په هر سړي باندې په دغه ورځ داسې وخت راځي چې هغه با د خپل ځان نه علاوه د بل هیڅ خبر نوي وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة سمخنبا په دغه ورځ ځلیږي خندرویا او خوشاله بوي او په ځینو مخونو باندې با په دغه ورځ خاوري الوتلی وي او تورواله به راخور وي همدا به کافران فاجران خلق وي